قصه د یو ظالم بادشاه او د یوې پخوانۍ ونې. لیکوال اجمل آن، ډیپلومه کوونکی مهاجرشاه دوست. له کلو لرې له ښارونو لرې، له کلو لرې له ښارونو لرې، له اوبو لرې له سیندونو لرې، زه یوه وچه رژېدلې ونه د ژوند له ټولو ارمانونو لرې. له کلو لرې له ښارونو لرې، له اوبو لرې له سیندونو لرې، زه یوه وچه رژېدلې ونه د ژوند له ټولو ارمانونو لرې. کلونه وشول چې یو ځای اوسېږو، کلونه وشول چې یو ځای اوسېږو، زه شپه د دښتې یو څو وږي لیوان کله ناکله مو پوښتنه کوي د غرب له لورې نه رالوتی طوفان. زه یوه وچه او یوازې ونه، زه یوه وچه او یوازې ونه، اوس مې وس تش په اوسېدو رسېږي، خو دا منې چې د نسب لړۍ مې ان د بابل تر چنارو رسېږي. کلونه وشول د باران په تمه، کلونه وشول د باران په تمه، څادر د پاڼو مې خزان وړی دی، څانګې مې ماتې او بادونو رانه د زندګۍ هر یو ارمان وړی دی. کلونه وشول چې یوازې یمه، کلونه وشول چې یوازې یمه، زیاتې مې نور د صبر جام ډک دی، نور مې دا شپه او لیوان بد راغلي، زړه مې د دښتې له ماښام ډک دی. غواړمه پل واخلم روانه شمه، غواړمه پل واخلم روانه شمه، چیرې د سیند په پلو لوری وکړم، یا د کوم کلي د چینې د پاسه، یا د کوم ښاره په زیارت سیوری وکړم. خو نه، زه هېڅ چیرې هم تلی نه شمه، خو نه، زه هېڅ چیرې هم تلی نه شمه، زه له خپل ځایه خوځېدلی نه شم، له تورې شپې نه بېلېدلی نه شم، زه دا سپېره دښته پرېښولی نه شم. زما له دغې سپېرې دښتې سره، زما له دغې سپېرې دښتې سره د ډېرو ستړو زمانو تړون دی، زما او د دې وچې بیدیا تر منځه د زنځیرو او زولنو تړون دی. دا د کلونو پخوانۍ کیسه ده، دا د کلونو پخوانۍ کیسه ده چې په دې دښته کې یو لوی ښار و، د ښار په منځ کې د پاچا ماڼۍ وه، او پاچا هم لکه ظالم ښامار و. هغه د مینې او ښکلا دښمن و، په دغه ښار کې د هر چا دښمن و، تش د ماڼۍ له پانوسونو پرته په بل هر کور کې د رڼا دښمن و. له ښار چاپېره راتاو شوی دیوال د مستو ژڼو له سرو ډک و، او د پاچا د ماڼۍ څنګ ته حرم د ښار له ښکلو جنکو ډک و. زه هم په هغه وخت کې داسې نه وم، زه هم په هغه وخت کې داسې نه وم، هغه مهال زه د دربار ونه وم، او د پاچا د حرم سرای مخې ته زه د یاغي ژڼو د دار ونه وم. له لمر ختو تر پرېوتو پورې به زما ښاخونو کې ځوانۍ ورکېدې، ښه مې په یاد دي چې ماښام ماښام به وړې وړې سوې سلګۍ ورکېدې. چې د پاچا جبر تر حد واوښته، چې د پاچا جبر تر حد واوښته، کلونه وروسته یو طوفان راغی، هغه ماښام مې لا اوس هم په یاد دی چې یو آفت له پاس اسمان راغی. چې د پاچا جبر تر حد واوښته، کلونه وروسته یو طوفان راغی، هغه ماښام مې لا اوس هم په یاد دی چې یو آفت له پاس اسمان راغی. له ښار چاپېره له سرو جوړ شوي ټول دیوالونه یې راونړول، او د ظالم او د بې رحمه پاچا د کبر غرونه یې راونړول. ښار یې
د څیرمې سره لټ په لټ که دنګ دنګ برجونه یې را ونړول ها په وحشت هاغه په زور جوړ شوي ټول محلونه یې را ونړول خارې له څیرمې سره لټ په لټ که دنګ دنګ برجونه یې را ونړول ها په وحشت هاغه په زور جوړ شوي ټول محلونه یې را ونړول چې طوفان کېناست نو مې ځان ته پام شو چې طوفان کېناست نو مې ځان ته پام شو ګورم چې زه یم یک تنها ولاړه نه هغه ښار نه د پاچا ماڼۍ شته زه په سپېره وچه بیدیا ولاړه زه د ظالم پاچا د جبر نښه زه د ظالم پاچا د جبر نښه د دښتې تورو تورو شپو ته پاتې د یو وحشت کیسه مې زړه کې پټه له زمانو نه زمانو ته پاتې نه نه زه هېڅ چیرې هم تلی نه شمه نه نه زه هېڅ چیرې هم تلی نه شمه زه دا سپېره بیدیا پرېښولی نه شم له خپله ځایه خوځېدلی نه شم زه له دې دښتې بېلېدلی نه شم زما له دغې سپېرې دښتې سره د ډېرو ستړو زمانو تړون دی زما او د دې وچې بیدیا تر منځه د زنځیرو او زولنو تړون دی زه د ظالم پاچا د جبر نښه زه د ظالم پاچا د جبر نښه هغه مهال زه د دربار ونه وم د یو هوس د حرم سرای مخې ته زه د باغي ژڼو د دار ونه وم زه د ظالم پاچا د جبر نښه هغه مهال زه د دربار ونه وم د یو هوس د حرم سرای مخې ته زه د یاغي ژڼو د دار ونه وم زه د یاغي ژڼو د دار ونه وم